اسلام علیکم جی کافی ویڈیوز میں مخې ته روان دي دا اوس نه واقعي چې کوم شوی د 400 عمر زو کې چې نوی واده شوی چې کوم جوړه ده دا غي ترمنځ څه خبرې اترې شوې دي او آینه پس چې دی هغه چې کوم ناوې ده هغه خودکشي کړې ده. نو نن سبا تاسو ګورئ مطلب دا سوسایډ او د خودکشۍ دا کیسز انتهایی زیات شوی دی. نو دی طرف ته به راځم اول لږ شانتې تاسو به دا ویډیو ګورئ کوم چې هغه هلک دی په خوښه باندې واده کړی دی چې هغه خیالات تاسو واورئ. ښه جی د دې خپلو کې چې دی نو هغه څه خبرې اترې راغلي دي د یو موبایل فون او په هغې کې موجود د ټیلیفون کال د وجې چې مطلب دا چې کوم ځوان دی نو د موبایل کور کې پرېښو دی او د ده چې کومه ناوې وه د ده چې کومه دا ښځه وه نو د دې د واده نه پیله کیدای شي چا سره خبرې اترې وي چا سره داسې څه تعلقات وو نو هغې ته هغې ټیلیفون کړی دی او بیا د هغه کس نمبر چې دی نو هغه په ټیلیفون کې په ډایل کال کې موجود و. آینه پس چې دی هلک دا ټیلیفون کال دا چې کوم نمبر دی دا کتلی دی او د خپلې ښځې نه د دې په هکله باندې پوښتنه کړې ده. خیر خبرې ډېرې خو وي که نه وي ساري یو نو کله هم دا بنیاد چې دی دلته نه راځي د شک په بنیاد باندې چې دی دا ټوله کیسه را مخې ته شوې ده. ظاهره ده هغه زنانه ذات ته بیا ده چې دی دا لګېدلی دی ځوان چې دی دا لګېدلی د هغې جینۍ پلار ته یې ټیلیفون کړی دی یعنی کې خپل سخر ته یې ویلي دي چې دا خپلې لور پوهه کې. نو نن سبا دا سیزونه انتهایی زیات شوي دي. مونږه موبایل فون خو نه شو بندولې ځکه چې نن سبا تاسو ګورئ د هر کور ضرورت دی د هر انسان ضرورت دی چې هغه سره موبایل وي یو بل سره کانټیکټ کې وي. خو چې یو کار وشو اول خو پکار دي چې څومره هم که هغه زنانه دي او که نه نارینه دي دواړو ته پکار دي چې یو خو د خپل ذهن کې دا شک چې دی که نه دا ختم کړي. ټیک ته د هغې ثبوت شته دی چې ده وایي چې په ټیلیفون نمبر چې دی میلاو شوی و هغه هلک ته جینۍ په خپله هم اعتراف وکړو. خو بیا سوچ خبره دا هم ده چې هغه جینۍ زهر خوړلی دي. زهر ولې د هغې په کور کې اول نه موجود پراته وو او بیا زهر د دې چې څنګه ویلې چې هسپتال ته بوتله او ظاهر او بیا د هغې جینۍ پوسټ مارټم وشو هغې کې هم دغه ظاهره شو او خو د هغې جینۍ کور والا یعنی کې د دې الک چې کوم سخر او خواښې دي هغې دا الزام په دې الک باندې لګوي چې مطلب دا د وجه لی ده. نو دا خو چې خیر پولیس انویسټیګیشن وکړي آینه پس به هر څه را مخې ته کېږي هر څه به راښکاره شي څه ریالیټي ده هغه به راښکاره شي. خو دلته کې تاسو ته دا وینا کول غواړم چې ټیک ده څه داسې واقعي مخې ته راشي ستاسو ذهن کې داسې تاسو ته شک شبهت وي تاسو هغه ډایرک خپل فیملی والا سره مه ډسکس کوئ او صرف سوچ دې ته کوئ چې ما سره دې د مینې واده وشولو زما په کور کې راغلی ته ناست یې تا ته څه ضرورت دی چې ته هغه خپل پاسټ سره یا تا سره ستا چا سره تعلقات یا څه ریلیشن پاتې شوی دی هغې ته د کال کولو ضرورت ولې پیښ شو. نو پته شته څنګه مونږ د نو پته شته څنګه چې مونږ د خپل جسماني بیماریانو خیال ساتو هغه مونږ ته راښکاره شي. خو مونږ ته ذهني بیماری هم لاحق وي. ذهني بیماریانو وجوهات څه دي هغه نن هم ما یو ډاکټر سره ناست وم زمونږ د پروګرام میلمه وو نو هغې سره ما دا خبره ډسکس کړي. نو دا دي چې دا خبرې سیریس ما اخلي. زیاتره تاسو ګوره وی د ډیپریشن اخري چې کوم حد وي کنه نو هغه انسان د خودکشۍ طرف ته بوزي هغه سوسایډ طرف ته ځي. مطلب دی جنې اول نه کېدې شي ذهن کې داغې دومره سوالونو دی الګ ته اول خدا په کارو کدا سي نور تاسو مخې ته داسې واقعیات یا دغه راځي اول سوچ د دې خبرې کوي. مطلب ایک دم اکسټریم لیول ته چې د هغې پلار مو خبر کو چې خو دلته کې غلطي د دې الک هم دا کومه چې زه به اوس وایم چې د غلطي دا کړې ده د به په آرام د خپلې ښځېنه پوښتنه کړې وې چې خیر وجه څه ده زما په مینه کې څه کمی دی یا بل څه مشکل دی څه دپاره تا کال کړی دی بجای د دې چې مونږ ایک دم هغه اکسټریم لیول ته لاړ شو بغیر د څه سوچ سمجھ نه جذباتي شو او د هغې بیا کور والا ته ټیلیفون کړی دی. نو مونږ ته پکار دي مونږ ته سوچ کول پکار دي ځکه چې هغه ډاکټر خبرې بیا زه تاسو سره وروستو شریکې هم کما چې مطلب د نارینه وو په نسبت کې زنانه وو کې
د ذهني بيماريان ډېرې زیاتې دي. خو افسوس زموږه معاشره کې که لږ شانتي چاته وایي چې د دماغ ډاکټر ته لاړ شه یا تاسو ته ذهني بيماري لاحق کېدای شي، نو خلک ډایرکټ همدغه خبره کوي چې ولې زه لیونۍ یم یا دا ولې لیونۍ ده. لیونتوب خبره نه ده. نن سبا تاسو ګورئ زموږه لایف سټایل بدل شوی دی، زمونږ ژوند دغه مخکې په شانتۍ نه دی، هر یو سیز بدل شوی دی، هر یو سیز کې چینج راغلی دی، بدلون راغلی دی. همدغه شانتۍ انسان بیماریانې هم بدل. ګوره مطلب هر انسان به دغه خبره کوي چې ما ته ذهني بیماری ده، یا په سر باندې مې بوج دی، یا چې دی هغه خوراک ډیر زیات کی، یا چې دی هغه خوراک کم کی، خوب چې دی هغه بې ټایمه شي، خوب ستاسو صحیح یا خو کیږي نه، یا تاسو ډېر ټایم پورې اودئ. یعنی څه ناسه داسې اب نارمل ایکټیویټیز چې ستاسو شروع شي که نه، ستاسو په شخصیت کې بدلون راتلل شروع شي، نو کوشش دا کوئ چې چېرته سایکالوجیسټ سره لازم چې دی هغه مشوره کوئ. څنګه تاسو نارملی ډاکټر ته ځئ چې زما تبه ده، زما په سر باندې درد دی، یا زما فلو نزله زکام شوی، تاسو ډاکټر ته هسپتال ته رجوع کړئ. خو چرته به هم تاسو د سایکالوجیسټ سره رابطه نه وي کړي، نو کوشش دا کوئ چې کله هم داسې څه ایشو راځي، د هغې ډایرکټ هغه پوښتنه مه کوئ چې دا ولې داسې وشو، یا هغې نه نور خلک مه خبروئ. ستاسو تر منځه کمیونیکیشن ضروري دی. هغه وایي که نه چې خرابي د کم طرف نه را روانه ده، نو لږ شانې دا ذهن استعمالوي، لږ شانې سوچ کوي چې زما او بل تر منځه زه به درېمګړی کله انوالو کوم، کله چې حالات زما د کنټرول نه بهر شي. نو صرف یو ټلیفون کال باندې هغه ګوري، هغه جینۍ چې دی هغه خودکشي کړې ده صرف د دې شرم نه بچ کېدو دپاره، کوم چې ماته دا فیل کېږي به حیثیت یو زنانه به زه دا خبره کوم چې مطلب شرم د وجې چې مطلب زه به سبا خپل دا شکایت لاړو زما پلار ته، زما مور ته، نو سبا به زه څنګه آی سره به سترګې څنګه لګومه. نو کوشش دا کوي چې کله هم څه داسې د ستاسو سره، یعنی کې مونږ ویو که نه وي، چېرته کې د انسان سینسیریټي نن سبا نشته دی، څوک خپلو رشتو نه چې دی هغه تختي لګیا دي، لږ شان دي هغه سایکالوجیسټ ته هم بوځئ. ذهني بیماری هم کېدای شي، نو په دې باندې لږ سوچ کوئ او لږ شانتي د خپل لایف سټایل تاسو بدل کړئ. ډېره مننه.